بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. نن به ان شاء الله مونږه د کروموسوم په اړه کې بل نوې ټاپک کوو. د ټاپک نوم سره دی کمپوزیشن اینڈ ارګنایزیشن اف کروموسوم. ګوره دا چپټر د کروموسوم او د ډي ان اے په اړه کې دی. نو اوس پر موږ کروموسوم یادو کړو. ډي ان اے په کې اوس پورې څه پته ونه لګیدا. نن وګړي ډي ان اے وته مونږ لګی چې ډي ان اے څه شی دی. ګوري کمپوزیشن څه ته وایي؟ کمپوزیشن دې ته وایي چې یو شی په څه باندې مشتمل دی. ٹھیک ده؟ نو که زه دې مارکر خبرو کوم چې دا مارکر زموږ په څه باندې مشتمل دی. یو په دې کې بار دا پلاستیک لګېدلی دی، ټوټل پلاستیک دی. ټیک ده؟ یو په دې کې دنده هغه سپنج لایک شی لګېدلی کوم چې هغه انک ابزارب کوي. نو دې کمپوزیشن دوه شی دي، یو هغه سپنج لایک سیز دنده او یو پکې دا بار پلاستیک. نو داسې دا کروموسوم مونږ ګورو چې کروموسوم د څه نه جوړ دی. کروموسوم په دوه شیانو باندې مشتمل دی، دوه څیزونه جوړ دي. یو پکې ډي ان اے، یو وي پروټین. نو ډي ان اے پکې زموږ سره 40% دي، 40%، او پروټین پکې زموږ سره 60% دی. دلته پکې چې کومه دا پروټین دی نو دا زموږ سره د دې نوم دی هیسټون پروټین. خو اوس خبره موږ د دې ډي ان اے کوم. هله ډي ان اے یا ډي آکسي رایبو نیوکلیک ایسډ اوس چا نه جوړ دی؟ دا د نیوکلیوټایډز. فرست ایئر کې موږ په بایولوژیکل مالیکول کې په ډي ان اے باندې په ډیټیل ټاپک کړی دی، هلته ځان نه کتی شي. اوس موږ ته پته ولګېده چې دا موږ سره کروموسوم دی. کروموسوم د ډي ان اے د هیسټون پروټین نه جوړ دی. خو دا ډي ان اے اوس د چا نه جوړ دی؟ هغه موږ ته پته ولګېده نیوکلیوټایډ نه جوړ دی. اوس دا نیوکلیوټایډ د چا نه جوړ دی؟ نو اوس په دا به خبره کوم. دا زموږ سره جوړ دی د پینټوز شوګر نه. د پینټوز شوګر شکل داسې شکل وي. د دې په یو طرف باندې زموږ سره د یو کاربن سره نایټروجن بیس وي، بل څوک دی نایټروجن بیسز او په دې یو کاربن سره زموږ سره پراته وي فاسفیټ ګروپ PO4. ټیک ده؟ اوس ګورئ موږ دا خبره کړې وه چې زموږ سره لکه فرض کا لکه دا خلیه ده. ټیک ده؟ په دې خلیه کې دا نیوکلس دی او په دې نیوکلس کې تھریډ لایک سټرکچر پراته دي، نری تارونه پکې پراته دي. دغه نری تار اصل کې څوک دی؟ دا ډي ان اے دی. ایوریج کروموسوم کې چې کوم ډي ان اے دی، ډي ان اے زموږ سره اوږد څومره کېدی شي؟ دا زموږ سره 5 سانتي میټر. دا رسنه جوړ نیوکلیوټایډ لکه فرض چې دا یو نیوکلیوټایډ دی، دا بل نیوکلیوټایډ دی، دا بل نیوکلیوټایډ دی. ټیک شو؟ نو دا زموږ سره ډي ان اے دی. دا ورکوټ یونټ پکې ما څوک شو کړي؟ دیس از نیوکلیوټایډ. دا یو نیوکلیوټایډ به زموږ سره چا نه جوړ دی؟ پینټوز شوګر، PO4 فاسفیټ ګروپ او نایټروجن بیسز. ښه جناب، دلته خو ما دا خبره وکړه چې زموږ سره د ډي ان اے سایز څومره دی. یو ایوریج دی، اوس تن د ډي ان اے سایز څومره دی؟ 5 سانتي میټر دی. نو بیا خو خلیه موږ ته په نظر نه راځي، او په خلیه کې بیا خو دا نیوکلس په نظر نه راځي. نو بیا په دې کې دا ډي ان اے اصل کې پروت څنګه دی؟ بالفرض کا دا زما سره یو تار دی او دا تار که زه داسې په اوږدوالي په دې خپل جیب کې ږدم، دا پکې داسې نه راځي. نو چې دا زه به چې خپل جیب کې ږدم نو دې لپاره به زه څه وکړم؟ دا تار به داسې زه تاو راتاو کړم، داسې به زر تاو راتاو کړم. دې ته موږ کویلینګ وایو. نو که دا شی زه اوس په دې جیب کې ږدم نو دا پکې راتلی شي. کلیر ده؟ نو داسې دا ډي ان اے مطلب زموږ سره یو اوږد تار دی، 5 سانتي میټر تار دی، دا به ځان کویل کوي. نو دلته ګورئ زموږ چې په دې خولې کې کومه دا کروموسوم دا ډي ان اے پروت دی، دا تھریډ لایک سټرکچر، دا ټول نه زیات چې کومه نری، ټول نه زیات نری، هغه زموږ سره 2 نینو میټر دی. 2 نینو میټر. لکه دا تار څومره نری کېدی شي؟ 2 نینو میټر نه دا کم دی، 2 نینو میټر نه نری. نو دا بیا ځان لږ کویل کی. دا ټکی پکې یاد ساتئ، COIL کویل. کویل څه ته وایي؟ لکه زموږ سره کویل دی ته وایي که نه، ما تاسو ته ویل چې لکه فرض کا تاسو وګورئ لکه فرض کا زموږ سره دا تار دی، اوږد تار دی، دا داسې کویل کوم تاوم سې دس از کویل. نو دا ځان کویل کوي، تاوئ. د اوږد تار نه څومره ورکوټې تار جوړ شو. ټیک ده؟ نو دس از کالډ کویلینګ. نو دا نری تارونه ځان څه کوي؟ کویل کوي، تاوئ ځان. نو دا د ټول نه نری تار 2 نینو میټر چې ځان لږ کویل کو، لږ پیړ شو. څومره پیړ شو؟ 30 نینو میټر. بیا به ځان کویل کوي. نو 300 نینو میټر ته ولاړ شي، 300 نینو میټر به پیړ شي. دا یې نری، د دې نه بیا دا لکه داسې پیړ. ټیک ده؟ د دې نه دا بیا ښه دی پیړ شو. ټیک ده؟ دا به اوس بیا ځان کویل کی. چې ځان بیا کویل کی نو 700 نینو میټر به ځان پیړ کی، 700 نینو میټر به دا ځان پیړ کی. نو دا 700 نینو میټر چې پیړ شو نو دا به بیا مزید ځان کویل کی، مزید به ځان تاو کی. نو 1400 نینو میټر پورې به دا دغه شي پیړ بشي. نو زموږ سره د یو کروموسوم
د دې لکه دې حالات کې دا شو دا زموږ کروموسوم دی په دې کې دا ډي ان اے تاو راته دا اوس په دې کروموسوم کې دا څوک دی دغه ډي ان اے دی ځان یې تاو راتاو کړی ځان یې تاو راتاو کړی دی نو 1400 ملي میټر سره کروموسوم مطلب پیډ کېدی شي تھکنس د کروموسوم څومره کېدی شي 1400 ملي میټر دا کېدی شي دلته خو موږ د کروموسوم خبره دا وکړه چې د ډي ان اے او د هیسټون پروټین نه جوړ دی که نه دې ته اوس وګورئ لکه بالفرض که زموږ سره دا کروموسوم دی دا تار دی که نه دا تار خو موږ مطلب نری تار او پیړ او دا جوړ کړو دا اوس موږ ځان راسپړو واپس لکه فرض که دا زموږ سره دا تار دی ټیک شو دا تار دی داسې دا تار دا زموږ سره ډي ان اے دی نو دا موږ ځان داسې اوس لږ سپړو لږه کولاوهو چې کولاوهو نو ګورئ ورته اوس تاسو ته پته ده ډي ان اے دی نه ډي ان اے زموږ سره ډبل سټرین دی ډبل سټرین مطلب دوه تارونه پکې لګېدلي ګورې دې تار د که ته مزید په تفصیل سره وګورې دا سنګل تار نه دی دا ډبل تار دی دا داسې ډبل تار دی موږ ته خو د ډي ان اے پته ده که نه چې دا ډبل سټرینډ دی آر ان اے سنګل سټرینډ دی او دا ډبل سټرینډ دی دې ته اوس وګورئ دا زموږ سره لکه ما لږ کولاږو داسې دا ډبل سټرینډ دی کلیر دا دی بهرحال په دې موږ پوه شو دا ته زه واپس درې کوم دلته پکې اوس د هیسټون پروټین خبره موږ کوو دا هیسټون پروټین به اته پروټین نه جمع کېږي لکه فرض کړئ یو پروټین دا دی یو پروټین دا دی یو دا دی او یو دا دی دا 4 شو که نه نو 4 دا شو 4 دره پاسه یو دره پاسه بل ولګي یو دره پاسه بل ولګي دره پاسه هم او دره پاسه هم کلیر ده لکه فرض که دا لاندې څلور پروټین هیسټون لګي او څلور به پاسه ولګېدو نو دا مطلب څلور لاندې څلور د پاسه نو دوی یو ګروپ جوړ کړو د پروټینو اته پروټینو یو ګروپ جوړ شو دغه ته موږ وایو اکټامیر اکټا څه ته وایو موږ اته ته وایو لکه دا شی زموږ سره اتو پروټینو نه جوړ شیز دی لکه زموږ سره دا ډي ان اے دی که نه ګورئ داسې دا ډي ان اے دی دا ډي ان اے به راشي دا به دلته دې داسې تاو شي دوه پیرې به دې تاو شي داسې به دې تاو شي کلیر ده چې داسې دا تاو شو دا به بیا داسې مخکې لاړ شي نو دلته کې به دغه څلور پروټین اوس بیا یي څلور ده او څلور د پاسه نو اته نو بیا به دې داسې تاو شي څوک دا ډي ان اے په دوه پیرې به دې تاویږي نو بیا ورته وګورئ دغه اته پروټین به اکټامیر چې کومه دی دا اته پروټین بیا دی دې ګروپ جوړ کړو نو دې نه به دا ډي ان اے بیا داسې تاو شي دا به دا سلسله به روانه وي نو اوس دلته وګورئ دلته چې دا کوم اته پروټین دی یو دوه درې څلور او په دې کې بیا د پاس یو دوه درې څلور او دلته چې دا ډي ان اے ته چاپېر ټیک ده دوی چې دا کوم سټرکچر جوړ کړو دوی ته موږ وایو نیوکلیوسوم او داسې یو نیوکلیوسوم دا دی یو نیوکلیوسوم دا دی داسې باخ وایي اوس دا خبره یاد ساتئ چې زموږ سره کومه ډي ان اے دی 5 سینټي میټر د دې لینتھ دی د نارمل نو په دې کې 140 میلیون نیوکلیوټایډ دي 140 میلیون پکې څه دي دا نیوکلیوټایډ 140 میلیون دی کوم چې د پینټوز شوګر نایټروجن بیسز او د فاسفیټ ګروپ نه جوړ شی نه دا یو دا پکې 140 میلیون دي نو دلته کې د دې یو نیوکلیوسوم او د دې بل نیوکلیوسوم په منځ کې څو نیوکلیوټایډ دي 200 1 2 3 4 5 داسې به پکې دا 200 نیوکلیوټایډ به پکې لګېدلي کلیر دا خبره اوسه یاد ساتئ وګورئ دا یو نیوکلیوسوم دی او دا بل نیوکلیوسوم دی د دې یو نیوکلیوسوم او بل نیوکلیوسوم په منځ کې څومره نیوکلیوټایډ دي دې کې 200 نیوکلیوټایډ لګېدلي خو دې علاقې ته څه وایي دې ته موږ وایو لینکر ډي ان اے ورته وایو او یا دې ته موږ سپیسر ډي ان اے ورته ویلی شو سپیسر ډي ان اے ګورئ ما خو تاسو مخکې وویل چې دا تار خو دلته کې مطلب موږ ته داسې سنګل ښکاري که نه نو دا اصل کې ډي ان اے ما تاسو مخکې چې دا ډبل سټرینډ نو دلته دې ځای نه دا خوا ډبل شو کوم داسې دا ډبل تار دی داسې کلیر نو دلته کې اوس دا څه شی دی په حقیقت کې دلته زموږ سره دا پینټوز شوګر او نایټروجن بیسز دا ګوره دا پکې دا کم شی د ما ولیک دا نایټروجن بیسز دی دا نایټروجن بیسز دي او دا کم داسې جوړی ده دا زموږ سره فاسفیټ ګروپ او د پینټوز شوګر نه جوړی خو دا پکې څوک دي دا نایټروجن بیسز دي دیز آر نایټروجن بیسز نو دلته اوس یوه خبره پکې یاد ساتئ دلته کې د جین ټکی موږ بار بار یادوو جین نو جین اصل کې دا کم نیوکلیوټایډ نه دي نیوکلیوټایډ لکه زه ورته ویم لکه دا زموږ سره دا ډي ان اے دی نو دې ډي ان اے لکه فرق یو نیوکلیوټایډ دا دی یو نیوکلیوټایډ یو دوه درې داسې دا څلور زه به دا داسې ډېر شی ولیکم دا
دا نیوکلیوټاید دی. نو د نیوکلیوټاید یو داسې سیکوینس، داسې ترتیب یا داسې د ډي ان اې داسې حصه چې هغه به یو خاص کار کولی شي. نو زه اوس فرض کړه زه اوس ولیکم چې د دې ځای نه واخله د دې ځای پورې دا دلته چې دا کوم نیوکلیوټاید نو دا یو خاص کار کولی شي. دا څه کولی شي؟ یو خاص کار کولی شي. نو د ډي ان اې لکه فرض زه په دې ځای کې دلته په دې حالات کې دا لکه فرض کړه دې ځای پورې چې دا خاص کار کولی شي، نو دې ته بیا موږ جین وایو. جین ګوره دې نه مخکې به موږ دا خبره کوله لکه فرض کړه دا کروموسوم دی په دې دا جین پروت دی. نو دا داسې نه وي لکه فرض کړه دا زما سره کروموسوم دی په دې به موږ د پاسه داسې نښه وکړو چې دا که دا زموږ سره جین دی. دا داسې خبره نه ده. لکه جین، کروموسوم، ډي ان اې دا یو شی دی. کروموسوم هغه سوپر کوایلینګ دی، ډي ان اې اوږد تار دی، او د دې ډي ان اې یو داسې خاص علاقه یو داسې حصه چې هغه په تاله څه کار کولی شي، څه پروټین یا څه انزایم یا څه شی بدله جوړولی شي، دغې ته موږ جین وایو. دوباره ورته وګورئ لکه فرض کړه دا زموږ سره نیوکلیوټاید راجمع شوي دي. نیوکلیوټاید زموږ سره دا تار جوړ کړلی، څه جوړ کړلی؟ ډي ان اې جوړ کړلی. نو دا ډي ان اې ځای په ځای پکې بیا زموږ سره دا 8 پروټین جمع کېږي او د هغه نه دا ډي ان اې 2 پیرې تاویږي، دا ډي ان اې تاویږي. دا نو دلته کې ډي ان اې او دلته دا 8 پروټین چې یو ځای کېږي دوی چې کوم سټرکچر جوړوي هغه ته موږ نیوکلیوسوم وایو. نو د یو نیوکلیوسوم او د بل نیوکلیوسوم په منځ کې چې کومه ډي ان اې دی ته موږ لینکر ډي ان اې یا سپیسر ډي ان اې وایو. ګورئ دلته پکې زموږ سره دلته یو 2 ټرمز دي، یو دی هایدروکرومټین او یو دی یوکرومټین. د هایدروکرومټین مقصد دا دی لکه ګوره کله چې خلیه تقسیمیږي او دا رضانه مطلب دا تار چې کوم دی دا کویلینګ کوي اخر کې سوپر کویلینګ چې هغه اخري کویلینګ شي او 14 کیلومتر والا پیډوسیس دی جوړ شي کروموسوم. ټیک ده. دلته کې هایدروکرومټین دی ته وایي لکه فرض کړه چې کله دا کروموسوم کویلینګ کوي داسې، نو په هایدروکرومټین کې به دا سیز بیخي کمپیکټ زبردست په کویل شي داسې، او دا به دومره کویل شي چې لکه دلته کومه بیا د دې څه کم ډي ان اې دی لکه ډي ان اې کویلینګ وکړه هغه ډي ان اې په خپل دغه نه به کاپي نه جوړېږي. لکه دومره مضبوط دا شی کویل شوی دی، مضبوط یو بل نه تاو شوی دی. او بل زموږ سره یوکرومټین مطلب دا چې دلته دې کې کومه د کروموسوم داسې علاقه یا د کرومټین داسې ځای چې هغه لکه داسې ډیله دغه شوی دی لوزلی، لکه دومره ټایټ نه دی کویل شوی، دا داسې لوزلی کویل شوی دی. نو مطلب دوی چې کومه بیا ډي ان اې یا جین دي هغه خپل ایکسپریس کولی شي، مطلب خپل د دوی چې کوم جین دی هغه خپل پروټین به تیارولی شي. دا زموږ سره د کمپوزیشن اینډ ارګنایزیشن اف کروموسوم خبره وه. دوباره ته وګورئ کمپوزیشن دې ته وایي دا کروموسوم د څه نه جوړ دی. ما تاسو ته ویل چې د ډي ان اې او د هیسټون پروټین نه جوړ دی. ډي ان اې پکې 40% دی او هیسټون پروټین پکې 60% دی. بیا موږ د دې ارګنایزیشن خبره کوله. ارګنایزیشن مطلب دا دی چې دا هیسټون پروټین په څه ترتیب باندې پراته دي. هغه ما تاسو ته دا ویل لکه فرض کړه دا کروموسوم نه دی، کروموسوم ما دا تار راویسته ده، ټیک ده، دا خو ټول یو کرومټین میټیریل هغه تار دی که نه 5 سانتي میټر اوږد تار دی. دا دومره کویل شوی دی چې دا خلیه په نظر نه راځي. خلیه چې په نظر بیا پکې نیوکلس په کمه په نظر راځي. نو مطلب په هغه کې دومره سوپر کویلینګ شوی دی چې په خلیه کې 5 سانتي میټر تار رابند شوی. لکه دا ما راواخیسته دا زموږ سره ډي ان اې دی. دا ډي ان اې دی او دې ډي ان اې کې مطلب دلته کې بیا زموږ سره هیسټون پروټین دی که نه، نو 8 هیسټون پروټین په یو ځای کې باندې یو ګروپ جوړ کړي، 4 لاندې او 4 بیا د پاسه. نو دې نه دا ډي ان اې 2 پیرې سي چاپیر شي. نو دا 8 پروټین تاکټمر موږ وایو، او بیا چې دې نه کله دا ډي ان اې داسې چاپیر شي دې ته موږ نیوکلیوسوم وایو. نو فرض کړه دا یو نیوکلیوسوم جوړ شو، دا بل نیوکلیوسوم جوړ شو. د یو نیوکلیوسوم او بل نیوکلیوسوم په منځ کې کومه دا ډي ان اې دی دې ته موږ لینکر ډي ان اې یا سپیسر ډي ان اې وایو. ټیک ده. او په دې لینکر ډي ان اې یا په سپیسر ډي ان اې کې 200 نیوکلیوټایډ استعمال شوي. نیوکلیوټایډ څه شی دی ما تاسو ته ویل. اوس پکې یوه خبره دا واورئ لازمي خبره پکه دا ما مخکې کړی خو لکه اوس رعایت شو. ګورئ ورته زموږ سره کومه دا پروټین دی، دا پروټین خبره ته کوم. په دې پروټین باندې وایي پازیټیو چارج، په دې ډي ان اې کومه چارج دی، په ډي ان اې باندې نیګیټیو چارج دی. نو په ډي ان اې باندې نیګیټیو چارج د څه شي د وجې نه دی؟ د PO4 د وجې نه، د فاسفیټ ګروپ د وجې نه. او په دې پروټین باندې ګوره دا زموږ سره پروټین دی او دا زموږ سره ډي ان اې دی. او په پروټین باندې دا پازیټیو چارج د وجې نه دی. په دې کې زموږ سره څه خاص امینو اسید دی. پروټین د چا نه جوړي؟ د امینو اسید نه جوړي که نه. نو دلته پکې امینو اسید چې یو نوم دی ارجنین یا د یو نوم دی لایسین. د دې ارجنین او د دې لایسین د وجې نه په دې پروټینو باندې بیا زموږ سره پازیټیو چارج. نو دا تاسو سره پازیټیو او نیګیټیو یو بل ځان ته راکاږي که نه، چې پازیټیو نیګیټیو یو بل ځان ته راکاږي. نو دا پروټین او دا
ډي ان اے یو بل تاو دي دا بس کلک پراته دي ټیک ده. نو دغې د وجې نه دا ټایټ یو بل څه دا نیوکلیوسوم جوړ دی. نو دا زموږ سره د کروموسوم د کمپوزیشن او د ارګنایزیشن په باره کې ټاپک و. بیا به ملاقات کوم. تھینک یو. الله حافظ.